سلامونه دوستانو، زمونږ د نن د ګرامر درس دی انفینیټیو to do. د دې تعریف یا ډیفینیشن له مونږ سره دی modified form of the verb by adding to it and change into a noun is called infinitive. تر فعل ورب مخکې to لفظ راوړلو ته انفینیټیو ویل کیږي. دغه ته په پښتو کې مصدر وایي لکه to play, to buy, to say همداسې نور. په پښتو ژبه کې هغه الفاظ چې په پای کې یې لام وي مصدر بلل کیږي لکه خوړل، کتل، رانیول. همدا دوستانو له مونږ سره د مصدر الفاظ دي یا توري دي. د انفینیټیو استعمال. انفینیټیو یوه زمانه نه ښیي بلکې یوازې یو کار ته اشاره کوي او د فعل د ING حالت پر ځای استعمالیږي. I saw him crossing the road. I saw him crossing the road. I saw him to cross the road. ما هغه ولید چې د سړک واوښت. د دې دوستانو هغه جوړښت to plus یعنی جمع first form of the verb برابر infinitive. It is very bad to steal something. د یوه شي غلا کول بد کار دی. دوستانو to ورپسې حول حالت د فعل steal. همدا یې له مونږ سره فارموله ده یا یې جوړښت ده. I do not like to watch TV. زه تلویزیون کتل نه خوښوم. to دوستانو له مونږ سره انفینیټیو ده. watch له مونږ سره فعل ده. تر to مخکې د فعل ورب د ING حالت استعمال. فارموله ING form of the verb plus یا جمع to plus یا جمع first form of the verb. Salim is going to see his friend. Salim is going to see his friend. سلیم د خپل ملګري لیدو ته ځي. دوستانو فارموله یې همدا ده. جوړښت د دې انفینیټیو همدا ده. بیر انفینیټیو د to پرته استعمالیدونکي انفینیټیو ته بیر انفینیټیو ویل کیږي چې په داسې ډول دی: let, make, hear, feel, watch. له دغو الفاظو سره دوستانو هیڅکله to مه استعمالوئ. I let you come in. I let you come in. زه تا ته د ننه کېدو اجازه درکوم. I watch him taking your book. ما هغه ستا د کتاب اخیستلو په وخت کې ولیدی.